السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته. غدر کول، د یو چا سره فریب کول. د عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی: ان الغادر ينسب له لواء يوم القیامه. هغه څوک چې غدر کوي د انډیوال سره یا د قریب سره یا خاوند د ښځې سره، ښځه د خاوند سره، په ورځ د قیامت به یو بیرغ ودرول سي، فیقال علی هذه غدرة فلان ابن فلان. پر هغه بیرغ به لیکلي چې آیا دا د پلانکي غدر د پلانکي سره دی. او دغه رنګ د عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې اذا جمع الله الاولین والآخرین، کوم چې الله جل جلاله اولین و آخرین په ورځ د قیامت سره راجمع کړي، هر هغه چا چې غدر کړي دغه دپاره یو بیرغ پورته شي، پر هغه لیکلي چې پلانکی د پلانکي سره په ژوند کې غدر کاوه. غدر په دنیا کې هم اخري عواقب انجام لري، سړی رسوا سي. د آخرت رسوایي ډېره عظیمه رسوایي ده. نو دا چې په 8000 قوم کې سړی رسوا سي او بیا فیصله د دوزخ پر سړي باندې ووسي. محترمینو، ژوند په اخلاص وکړئ. له هر چا سره چې ژوند کوئ د اخلاص ژوند وکړئ. دا زما له طالبونو څخه مې دا عادت و. د یو چا سره چې به مې یو مشکل رالی، دا چا ما نه درلودی، دوه مخي ما نه درلودی چې بس په ظاهره ښه ورسره چلیږي، په باطن کې پښې کاږي، بس ماره به مې ځان ځین راټول کړي. په دا قریبانو کې بعضې د قریبان شته چې ما ځان ځین راټول کړی دي. څوک ما ته وایي موږ هم ګزاره ورسره کوو، ته ولې نه؟ که ځان زما دا دوه مخي نه ده، زده د یو چا سره چې د صداقت وي هغه هم په رښتیا وي، د یو چا سره چې د مقاطعه وي هغه هم باید په رښتیا وي. دغه غدر کول دا یو ډېر ستر خیانت دی. که په دنیا کې نسي رسوا، په آخرت کې رسوا کېږي. حدیث رقم 2609 سبحه نمبر 511 کنز العماد جلد نمبر 3. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.